بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم بلال د ډیټابیس کلاس سره. تیر کلاس کې موږ ډیټابیس جوړ کړی و. نننی کلاس کې به موږ دا وایو چې په دغه ډیټابیس کې موږ ټیبل څنګه جوړو. ټیبل چې موږ جوړو نو هغې دپاره درې خبرې لازمي دي. یو به ټیبل نه موږ نوم ورکوو، بل د کالم نیم به موږ اخلو، لکه د دې کالم نیم موږ نیم اخیستی، د دې کالم نیم جنډر او د دې کالم نیم ایج. بل د دې ډیټا ټایپس دا موږ کلیر کوو چې دا زموږ سره ډیټا ټایپ دی، نیم زموږ سره ډیټا ټایپ string دی، جنډر زموږ سره string دی او ایج زموږ سره ډیټا ټایپ انټیجر دی. ټیک شو. بیا زموږ سره ډیټا ټایپس دا لږ ایکسپلین کوو. نو ډیټا ټایپ د موږ په درې ټایپس کې ډیوایډ کړل. یو زموږ سره string شو، یو زموږ سره numeric شو، یو زموږ سره ډیټ اینډ ټایم شو. ټیک شو. په string زموږ سره کیر دی، نو دا زموږ سره 0 to 255 کریکټرز دا سٹور کولی شي. په دې کې موږ به پیکس سایز په دې کې موږ سایز ورکوو، لکه په دې کې موږ کیر کې موږ سایز ورکړلی 30. ټیک شو. دا به 30 کریکټر زموږ سره سٹور کوي. ویر کیر دا هم زموږ سره د کیر په شان دی، خو دې کې زموږ سره کریکټر دا زیات سٹور کیږي د 65535 پورې. بیا زموږ سره باینری دی، ویر باینری دی، دا هم زموږ سره همدا په کریکټر سٹور کوي، خو دا زموږ سره د 01 په پام کې. ټیک شو. بیا زموږ سره ټینی ټیکسټ دی، نو په دې کې زموږ سره 255 کریکټرز ټیکسټ سٹور کیږي. بیا زموږ سره ټیکسټ دی، په دې کې موږ سایز ورکوو، په دې کې زموږ سره 65535 بایټس دا سٹور کیږي. دا به ښکته ځان له وګورئ. په دې کې زموږ سره بیا بلاب کې په دې کې بلاب دی، نو په بلاب کې به تاسو دا خبره یاد ساتئ چې په دې کې به زموږ سره ډیټا دا به زموږ سره د بایټس په پام کې سٹور کیږي. په دې کې بیا انم دی او سیټ دی. په انم او په سیټ کې دا زموږ سره یو شان دي، خو په دې کې موږ ویلیوز ورکوو. په انم کې زموږ سره د 65535 پورې ویلیوز دا سٹور کیږي، او په سیټ کې زموږ سره د 64 پورې سٹور کیږي. فرق کې صرف دغه دی. خو په دې کې به موږ ویلیو ورکوو او ویلیو موږ د کامې په ذریعه سره جدا کوو. لکه په دې کې موږ ویلیو 1 ورکوو، ریډ ګرین بلو، داسې پکې موږ ورکولی شو. ټیک شو. بیا زموږ سره نومریک ډیټا ټایپس دي. نومریک ډیټا ټایپ کې زموږ سره بیټ دی، دا زموږ سره د 1 نه واخله 64 پورې دا سٹور کولی شي. بیا ټینی انټ دی، دا زموږ سره د -128 نه -127 پورې سٹور کولی شي. په دې کې موږ سایز دا لازم ورکوو. ټیک شو. بیا انټیجر دی او انټ دی. نو انټ دا زموږ سره د انټیجر شارټ فارم دی. ټیک شو. او دا زموږ سره د -2 کروڑ 14 लाख -2 अरब 14 करोड़ 74,83,648 نه واخله د پازیټیو 2 अरब 14 करोड़ 74,74,73,647 پورې دا سٹور کولی شي. ټیک شو. بیا سمال انډ دی، میډیم انډ دی. په دې کې زموږ سره صرف دا ویلیوز فرق دی چې دا زموږ سره څومره ویلیوز سٹور کولی شي. بیا بیک انډ دی، نو ټول دغه یو چیز دی. ټیک شو. صرف د ویلیوز فرق دی. په دې کې په بیک انډ کې زیاتره موږ موبایل نمبر چې کوم دی دا پکې سٹور کوو. ټیک شو. بیا بول او بولین دی. بول زموږ سره د بولین شارټ فارم دی. ټیک شو. بولین کې زموږ سره دا چې دا به یا 0 سٹور کوي یا به 1 سٹور کوي. 0 به د فالس لپاره، 1 به د ټرو لپاره. بیا فلوټ ډبل دی، ډیسیمل دی او ډي ای سی دی. ټیک شو. دا ډي ای سی دا ډیسیمل شارټ فارم دی. دا ټول زموږ سره یو شان دي. په فلوټ کې دا چې دا اگزامپل چې کوم موږ لیکل دی دا دې ځای کې پکار دي. دا به زموږ سره لیفټ سایډ ته او رایټ سایډ ته سو انسي رایټ سایډ ته دومره دا به لیفټ سایډ ته، لکه 234.123 درې انسي دې سایډ ته لیکل، 3 انسي به دې سایډ ته. په ډبل کې فرق دا دی په دې کې موږ دې سایډ ته هم سایز ورکولی شو، لکه 2 3 4 درې شو کنه، او دې سایډ ته هم ډي دا هم ورکولی شو، لکه دې ځای کې موږ ورکوو 1، نو بیا به زموږ سره یو انسي. ډیسیمل کې هم دا ډبل په شان دی، خو سایز په دې کې زموږ سره 60 دی او ډي زموږ سره 30 پورې دی. ټیک شو. او ډي سی دا زموږ سره د ډیسیمل شارټ فارم دی. بیا ډیټ اینډ ټایم دی، نو ډیټ زموږ سره ایئر منث ډیټ داسې زموږ سره سٹور کوي، لکه 1000 ایئر شو، 1 دا زموږ سره جنوري منث شو، 1 زموږ سره ډیټ شو، او دا زموږ سره دې نه واخله تقریبا دې پورې دی. شو. بیا زموږ سره ډیټ اینډ ټایم دی، نو بیا زموږ سره په ډیټ اینډ ټایم کې ټایم هم ورسره اخلي. چې دا ګوره لکه ایئر منث ډے اور منټس سیکنډ، او بیا زموږ سره ټایم سټیپ دی، نو د دې ډیټ ټایم په شان دی. ټایم دا به زموږ سره صرف ټایم راخلي، اور منټ سیکنډ. بیا زموږ سره ایئر دی، دا به زموږ سره صرف ایئر راخلي. زه راځم تاسو ته پریکټیکل ټیبل دا جوړوم. د ټیبل جوړولو کمانډ زموږ سره دا دی. ټیک شو. زه راځم MySQL ته. اول خو به تاسو کوم ډیټابیس جوړ کړل هغه به تاسو یوز کې راولئ. ټیک شو. یوز ډیټابیس نوم به تاسو ورکړئ. ټیک شو. ګورئ دې ځای کې ما لیکل دي، صحیح ده. یوز او ډیټابیس نیم. ټیک شو. ډیټابیس نیم زموږ سره سټوډنټ دی که نه،
student ټیک شو او دا به زه لږ داسې راغاټ کړم ټیک شو سیمیکولون او دا زه دې ځای نه رن کوم ټیک شو دا زموږ سره په یوز کې راغی اوس به په دې کې مونږه ډیټابیس جوړو ټیک شو اوس کریټ ټیبل مونږ جوړو کنه ټیبل نیم به زه ورکړم کالج ټیک شو bracket start bracket به زه کلوز هم کړم سیمیکولون ټیک شو دې ځای کې زه به اوس رول نمبر ورکړم او نمبر ټیک شو سپیس سپیس به دلته تاسو نه ورکوئ د سپیس په ځای به تاسو څه شی ورکوئ دا نشان چې کوم دی دا به ورکوئ ټیک شو سپیس چې تاسو ورکړئ دا به زموږ سره څه شی راخلي ډیټا ټایپ به راخلي نو سپیس د رول نمبر ډیټا ټایپ به زموږ سره څه شي انسی دی که نه نو انټیجر به شي ټیک شو بیا کاما دا به زه انټر کړم ټیک شو او دې ځای کې به زموږ سره بیا زه واخلم نیم ټیک شو نیم او د نیم ډیټا ټایپ به زموږ سره څه شی شي ویر کیر سوري ویر کیر او د پیکس سایز به مثال کے طور پر زور کوم 50 ټیک شو بیا کاما ټیک شو او بل به زه واخلم سټوډنټ نیم ما واغس بیا به زه واخلم جندر یا پونز اخلم ټیک شو یا ډیټ اف برز اخلم ډیټ انډرسکور اف بیا انډرسکور برث ټیک شو او د دې ډیټا ټایپ به زموږ سره شي ډیټ ټیک شو کاما یا بل زموږ سره څه شي پون شو ټیک شو پون او د دې ډیټا ټایپ به زموږ سره شي ویر کیر ټیکس سایز به زه ورکړم بار ځکه په دې کې زموږ سره 12 انچ ټیک شو او بل به زه دې ورکړم جندر ټیک شو جندر ډیټا ټایپ به زموږ سره څه شي دا به زموږ سره شي ویر کیر ټیک شو ټیکس سایز دا به زه ورکړم 1 ټیک شو جندر په دې کې زموږ سره ایرر راکړي ښه ایرر دا دی چې دې ځای کې موږ کاما نه ده ورکړل ټیک شو دې ځای کې به زه کاما ورکړم ټیک شو دا زموږ سره دی کمانډ شو دې ځای نه به دا زه رن کړم ټیک شو ټیبل دا زموږ سره جوړ شو ټیک شو د زه ریفریش کړم نو ګورئ دا ټیبل زموږ سره جوړ شو د کالج په نیم باندې اوس دا چې تاسو کتل غواړئ نو مخکې دا ټیبل نشان دی په دې باندې تاسو کلیک کړئ ګورئ دا زموږ سره دی هغه کمانډ شو او دا زموږ سره ټیبل شو رول نمبر نیم ډیټ اف برث پون جنډر دا موږ ته شو دې ځای کې دا ضرب نشان چې موږ ته راغی دا دې وجې نه راغی چې دا ما دا کمانډ 2 ځله رن کړو ټیک شو نو دا وایي چې یو ځل دا جوړ شوی دی ټیک شو هغې وجې نه دا ضرب نشان راغی اوس که تاسو ټیبل ډراپ کوئ مطلب ډیلیټ کوئ د هغې دپاره د ډراپ کمانډ دی ټیک شو ډراپ ټیبل او ټیبل نیم به ورکئ کالج ټیک شو تاسو چې کوم نیم ورکړی هغه به ورکړئ او دا به رن کړئ نو ستاسو کوم ټیبل چې جوړ شوی دی هغه به ډیلیټ شي تاسو په دې یو ډیټابیس کې 2 ټیبلز هم جوړولی شئ ټیک شو نو دا ستاسو هوم ورک شو چې تاسو په دې یو سټوډنټ ډیټابیس کې 2 ټیبلز دا به جوړ کړئ ټیک شو راکئ نیکسټ کلاس پورې ماته اجازه